السلام علیکم. نوم می عبدالواحد ته. وای جان د افغانۍ ترویج باندې میدان زده. افغانۍ خو په موږ باندې ډی ګران دی. افغانۍ باید اسی کو چې ما ټول هېوادوالو ته دا پیغام دی چې افغانۍ باندې خدمتونه کی او نه چې شی بيخي غوونه کی خدمتو کی. خو زما ټول افغانانو ته دا غره پیغام دی چې باید افغانۍ ډی په امن کې وساتي. ډیر.